जोश है पुर अज़्म है, हर वक्त तुम्हारे संग है। पुर जोश है पुर अज़्म है, हर वक्त तुम्हारे संग है। मुश्किलों के सामने दीवार बनके हैं खड़े, मुश्किलों के सामने दीवार बनके हैं खड़े। सर पे अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। څنګه چې تاسو ته پته ده چې لکه هر کس د خپل ځان د صفایي څنګه خیال ساتي، د خپل کور د صفایي څنګه خیال ساتي، نو زه دا وایم چې په روډ باندې چې کوم تاسو ملګري سفر کوئ او تاسو جوس کوي یا چې کوم دی اوبس کوي، نو دا روډ چې کوم دی دا به ووایم چې دا زموږ پاکستان دی او د خپل د پاکستان د صفایي خیال به مونږ په خپله باندې ساتو. مهرباني کوئ زما تاسو ته ټولو ته دا خواست دی، کله چې تاسو جوس کوئ یا اوبس کوئ یا نور څه داسې بوتل وغیرہ اوس کوئ، نو هیڅکله دا په روډ باندې مه لړه کوئ، ځکه چې یو خو د موټر سایکل او سایکل والا د خطرې باعث جوړېږي، او دویم چې کوم دی دا زموږ خپل ملک دی او د دې د صفایي خیال به مونږ ټول یو ځای ساتو. مهرباني کوئ دا کوڑدان کې اچوئ یا داسې ځای کې اچوئ ډس چې کوم ځای کې ډسبین وي، هغې نه علاوه په روډ باندې دا هیڅکله مه لړه کوئ. ډېره مننه، ډېره شکریه.